बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नन्नी वीडियो लेक्चर के वमंग बहस को UV visible radiation absorption चिकले UV visible radiation absorption color of metal complex the metal complex चिकम color दे आगा चिकला पदी दगा बांधी लगी पदी metal complex बांधी लगी और दगा metal complex मुंता प color शक्ल की खारी نو موږ به UV visible radiation absorption دا خو اصل کې د UV visible absorption چې کوم دی د دې UV visible spectroscopy د دې په اپلیکیشن کې موږ دا خبره کړې و چې په دې باندې به موږ څه کوو کلر اف کمپلیکس معلومو ډیټرماین کوو امپورټنت خبره یا ساتي کوارډینیشن کمپاوند یا کوارډینیشن کمپلیکس ورته ویل کی ار موستلی کلرز موستلی زموږ سره سړي کلرز دي د سره وجه نه کلرز دي ډیو ټو ډي ټرانزیشن ډي ټرانزیشن څه ته وایي transition اصل کی موومنت او لکی موومنت اف الکترون د الکترون د یو ځای نه بل ځای ته شفټینګ کېدل او ته دیتا موږ ترانزیشن وایو ټیک شو ها د ډي نه چې کله الکترون شپ شي ډي ته دیتا موږ ډي ترانزیشن وایو نو کلر اف میټل کمپلیکس میټل کمپاوند از ډیو ټو ډي ترانزیشن موست امپورټنت ام سی کیوز یا شارټ کوېسچنو کې هم دا راځي شي شارټ ترانزیشن ایلیمنٹس یا آین هیوینګ فول فیلډ که فرض که زمون سره ترانزیشن چې کوم الیمنټس دا غي چې کوم ډي اربیټل لې یا هغه مکمل فولو کدا په عین شکل کې لري که په الیمنٹ شکل کې کدا مکمل فولو یا مکمل امټي وو نو دا به کلر نه ورکړي دا به کلر لیسي دا پوینټ یاد ساتئ ټیک شو او که فرض کا ډي چې کوم اربیټل لې دا زمون سره سره په ډي چې کوم سب شیل لې بده کې چې دنه کوم اربیټال لې دا پارشلی فیلو ور په ډي دا خبره یاد ساتئ چې ډي چې کوم سب شیل لې بده کې 10 الکترون راځي د ته فل ویل کی او که فرض کا په ډي کې 0 الکترون راغلو یوم پکې نو د ته امټي ویل کی نو دا دواړه په کلر نه ورکې دا په کلر لیسي خو که فرض کا پارشلی وی پارشلی مقصد د سره چې د یو نو واخله د 9 پورې الکترون پکې وي نه 10 وی نه 0 وی د پارشلی فیلډ اربیټال ویل کیږي یا سب شیل ویل کیږي ها نو د دې د وجه نه بیا څه کوي کلر پروډوس کوي ټیک شو موږ ته را پته را چې ډي زموږ سره یو سب شیل او بده کې 10 الکترون راځي او بده کې 5 اربیټل دي سو اربیټل 5 اربیټل د یو نوم دی ډي ایکس واي د بل نوم دی ډي واي زد د بل نوم دی ډي ایکس زد د بل نوم دی ډي ایکس سکوير واي سکوير او د بل نوم دی ډي زد سکوير 5 اربیټل او په هر یو اربیټل کې 2 الکترون راځي که فرض کا دا داسې مکمل کمپلیټ و داسې نو دا به کلر نه ورکړي که فرض کا دا داسې مکمل ام ټي او په دې کې یو الکترون هم نو بیا به هم کلر نه ورکړي که فرض کا الکترون پکې وو خو مکمل کمپلیټ نه لکه فار ایگزامپل ما پکې واغسته چې 2 الکترون چې کله دا ډي چې کوم الیمنٹ دي ترانزیشن کوم الیمنٹ دي دا کمپلیکس کله جوړي نو د دې کمپلیکس چې کله جوړي نو په دې کې چې څه کېږي په دې کې دا ډي چې کوم اربیټل دی دا په ټو کېټګري کې ډیوایډ کړي یو زمون سره دا سوي چې هغه ته موږ T2 جی وای بل ته موږ وای ای جی وای دا خبره یاسه ای جی چې کوم دی T2 جی چې کوم دی T2 جی په دې کې 3 اربیټل سوي 3 اربیټل لکه 1 2 3 دا 3 اربیټل دی دا خبره یاسه او د دې انرژي به زمون سره سوي د دې انرژي به لوري T2 جی چې کوم اربیټل جنریټ شي جوړ شي فارم شي نو دغه انرژي به سوي کموي او ای جی چې کوم اربیټل دغه شي نو T2 جی چې کوم دی دا به 3 اربیټل وي او ای جی چې کوم دی دا به 2 اربیټل وي دا خبره یاد ساتئ خو د دې چې کوم انرژي ده دا انرژي به سوي دا به هاي اوس یو ویزیبل ریډیشن یا لایټ یا EMR چې کوم ریز دي خو هغه به یو ویزیبل ریجن کې دا کله په کمپلیکس باندې لګي کمپاوند باندې لګي نو چې په دې کې کوم الکترون دی دا به شپ کې جمپ لګي د دې شیل نه د دې اربیټل نه د اربیټل د دې اربیټل نه بچرته زی د بار چې کوم ای جی د T2 جی نه به ای جی ته نو چې ای جی ته زی د موومنت اف الکترون او ترانزیشن اف الکترون ورته ویلي څه ورته ویل کی ترانزیشن اف الکترون نو دا هم زمون سره سره ډي دی او دا هم زمون سره ډي دی نو د ډي ترانزیشن ویل کی ها په T2 جی کې با ډي ایکس واي डी वाई زد او डी एक्स वाई دا درې ونه اولنی چې کوم درې دي دا په څه کې راځي
دا به په A2G کې T2G کې راشي او دا دواړه چې کوم دي دا په څه کې راشي دا په EG کې راشي د انرژي هاي لیول ته لاړ شي دا په لوور لیول ته راشي د دې نه چې کوم الکترون دی شفټینګ کېږي دی دا نو دام ډي او دام ډي دی ځکه هو د ډي ټرانزیشن وای نو د ډي ټرانزیشن د وجې نه زمونږ سره دا کمپلیکس څه ښکاري دا کمپلیکس کلر ښکاري په ساينس کې په کیمستري کې زمونږ سره څو کلرز دي 7 کلرز دي هغه 7 کلر ته موږ ویب جی آر وایو ویب جی آر په دې کې کم کلرز دي وایلنٹ انډیګو بلو گرین یلو او بل زموږ سره اورنج او بل زموږ سره ریډ خو امپورټنت خبره یا ساتي چې کله په دې کمپاوند باندې دا ریډیشن لګي او د دې ریډیشن نه یو لکه فار ایگزامپل که وایلنٹ ابزارف کو نو دا به موږ ته دا کمپاوند وایلنٹ نه ښکاري دا خبره یاد ساتئ د دې چې کوم کمپلیمنټری کلر دی کمپلیمنټری کلر مقصد څه نه دا پاتې شو کنه د دې نورو کلر نه د مکسر نه چې کوم کلر جوړ شو هغه ته موږ کمپلیمنټری کلر وایو دا کمپاوند چې موږ ته په کوم کلر کې ښکاري هغه ته موږ کمپلیمنټری کلر وایو نو ګوره دا ابزارف شو دا پاتې شو نو د مکسچر نه به یو بل کلر جوړیږي نو دا کمپاوند به موږ ته په هغه کلر کې ښکاري دا خبره اساس اوس که فار ایگزامپل دا یلو او دا وایلنٹ او دا انډیګو دواړه ابزارف کړو نو د دې د مکسچر نه چې کوم کلر جوړیږي لکه فار ایگزامپل اولی وایلنٹ ابزارف کو د دې نور نه چې کوم مکسچر جوړیږي لکه فار ایگزامپل انډیګو شو ٹھیک شو بلو شو گرین شو وایلنٹ شو اورنج شو او ریډ شو د دې د مکسچر نه چې کوم کلر جوړیدو دی ټول موږ مکس کو نو هغه ته موږ کمپلیمنټری کلر وایو اوس وایلنٹ او انډیګو دواړه زموږ سره څه کیږي دا ابزارف کیږي بیا د بلو د گرین د یلو اورنج نه چې کوم کلر جوړیږي هغه ته موږ کمپلیمنټری کلر وایو او هغه کلر به موږ ته بیا کمپاوند ښکاري لکه کمپاوند چې کوم کلر دی هغه کلر به راته ښکاري یا فار ایگزامپل زموږ سره بلوی ابزارف کو نو دا نور چې کوم پاتې شو د دې نه به کمپلیمنټری کلر جوړیږي یا گرین ابزارف کو یا یلو یا ریډ ابزارف کو نو د دې نه چې کوم کلر نیکسټ جوړیږي دا کوم چې پاتې شو دا ته به موږ کمپلیمنټری کلر وایو او کمپاوند به موږ ته چې دا کوم کلر ابزارف کوي په دا کلر کې به موږ ته نه ښکاري چې کوم کلر کمپلیمنټری هغه کمپلیمنټری کلر کې به موږ ته ښکاري دا خبره یاد ساتئ کمپلیمنټری کلر چې کوم دی دا به الټه وي د دې نورو د مکسچر نه به جوړیږي چې کوم دی ابزار شو نور پاتې شو د هغوی د مکسچر نه به کمپلیمنټری کلر جوړیږي نو ما تاسو ته یو څو دغه لیکلي دا خبره یاد ساتئ کلرز اف لایټ ابزارف چې کله لایټ ابزارف کیږي دا لایټ راځي بلې سامپل باندې لګي نو د دې لایټ نه په دې کې 7 کلرز دي نو د دې نه بس کلرز ابزارف کوي س فریکوینسي به ابزارف کوي س ویولینت به ابزارف کوي او هغه مقصد شو ویولینت به ابزارف کوي یا کمپلیمنټری کلر په کوم ورکی کمپلیمنټری کلر اف کمپلیکس د کمپلیکس کوم کلر دی کمپلیکس چې په کوم کلر کې مونږ ته ښکاري ته مونږ کمپلیمنټری کلر وایو زموږ سره وایلنٹ دی دا وایلنٹ ویولینت د 450 د 400 نه واخله د 435 پورې که فرض که دی ابزارف کو وایلنٹ ابزارف کو نو دا به مونږ ته را کمپاوند په وایلنٹ شکل کې نه ښکاري د دې کمپلیمنټری کلر یلو دی دا موږ ته په یلو شکل کې ښکاري دا یاد ساتئ که فرض کا بلو ابزارف کو نو د بلو چې کوم ویولینت دی هغه د 435 نه واخله 480 پورې دی نو دا موږ ته په بلو کې نه ښکاري دا به موږ ته په اورنج کې ښکاري ولې دا د کمپلیمنټری کلر دی که فرض کا دا موږ بلو او گرین کمباین اسکو ابزارف کو نو د 480 نه واخله د 500 پورې ویولینت دومره ویولینت پي نو دا به موږ ته په بلو گرین کې نه ښکاري دا به موږ ته په اورنج ریډ کلر کې ښکاري دا خبره اصل که فرض کا گرین ابزارف کو یا یلو ابزارف کو یا اورنج ابزارف کو یا ریډ ابزارف کو اني په دې کې اني پارت چې کوم کلر دی هغه ابزارف کو گرین ابزارف کو نو د 500 نه واخله 600 پورې به وي او دلته به زموږ سره سوي ریډ کلر به ورکوي د دې کمپلیمنټری کلر هغه دی که فرض که یلو ابزارف شو نو د دې ویولینت به څومره وي د 560 نه واخله 595 پورې خو د دې کلر چې کم دی هغه به یلو نه وي هغه به وایلنټ وي هغه به څه وي وایلنټ ولې دا یلو کلر چې کم دی کمپلیمنټری کلر دا وایلنټ دی دا وایلنټ چې کم کمپلیمنټری کلر دی هغه زموږ سره سره یلو دی بیا که فرض که اورنج دغه کې نو د اورنج ویولینت څومره دی د 595 نه واخله د 620 پورې نو دا به اوس اورنج چې کم دی هغه کلر کې به موږ ته کمپاوند نه ښکاري موږ ته به کمپاوند په بلو شکل کې ښکاري دا خبره یاد ساتئ
که فرض کا ریډ ویولنت یې کو ابزارو کو نو دې ویولنت په څومره وي د دې ویولنت په وی د 650 نه اخله 750 پورې یا د 800 پورې نو دلته به موږ ته د کمپاوند چې کم دی دا به موږ ته په ریډ شکل کې نه کاری دا به موږ ته په گرین شکل کې کاری ما چې څومره په دې ټاپک کې خبرې وکړې که فرض که موږ کلرز اف کمپلیکس باندې بحث کوو نو کلرز اف کمپلیکس په د ډي ډي ټرانزیشن د وجې نه وي خو چې دا کمپاوند کم کلر د سن لایټ چې کم دی کم لایټ چې کم دی د هغې نه کم کلر کم فریکوینسي کم ویورند ابزارو کوي نو په هغې شکل کې به نه ښکاري دا به موږ ته په کمپلیمنټري شکل کې ښکاري دا زموږ سره و یو وی ویزیبل ریډیشن ابزارپشن اینڈ کلر اف میټل کمپلیکس د دې نه سکرین شاټ اخیستی شي